دا چرګان وس دا د ګرده غنوم خوري هغه چرګ د زما نازولې چرګ دی پرامین باندې ډیر ګران هم دی څنګه دا ماړه خلک ډیر بس سوچ کوم چې دلته دی بیا سودا بل ځای کړي قابلې ذات یو لږ دغه دی سترګې شنې وایې دا سچ کوي اصل لاله کا مثل ولې شی وارات به کله چې الله داد وکي ودا ویل چالو دی راس سم سودا در سره کی در صحیح دارو خان ته موزګړی و راخ سره هغه امین بیا دی و ریټ یو بلا کور یاد کی ته وګوره دا برما زمیندار سړی برما وګور ای سمره ډیر وب ماشاءالله را روان ای چی روانی ها ښه غنوم کری دای دومره زیات یو ښه ای سړی میرا اوستلې دی وای زه برما ګورم راس زمیندار سړی یا ډوډۍ مش وړلې ډوډۍ حساب وکړه برما میلا نه درته کړ راس ښه کامیاب شو او یې شو مبارک می سره راس ک برما دا د کامیاب سوې ده زه به در ښکارا کوم د روخانه تراسه په پیژې ها دا شکه سنگم کیلو ګدلې زلیلا سره د خور دیناچ ولې نا ور دی نا ور خو د خدای د تخې مې جوړې نه د خړې د وسرکښ سره سلام یا درځه زدي وسر سره کښنو درځه درځه څه کې وای دا برمک ا پیچې بور دی ښه دا پیچې دی او دا سو پټو ولې زر پټو وي ولا کنه ته پښتنه زموږ دا د برمې ته کیسنګ کیسنګ راچول ورسه ورسه سره کښې سیمه نه پخو درک کمی و ای خو به ماجی د ځانې بزرګ جوړ کړی دی مشر زه نه شو دی بزرګ غلطه مشرخ نه درته بزرګ کونه دی خالی نه دی ته یو ګلاش لمبه ما ته راک دارو یو ګلاش لمبه دا احساس وخت کې چې به زین چې تاسو ته موبایل در سره څنګه ته ول ورته ولا ها راس کښیننه کله وی ګولات وو کښیننه دا ماړه خلک ډیر بس سوچ کوم چې دلته دی بیا سودا بل ځای کړي مرتي دی په شاو خوا په لګ یا ته هم په ماړو باندې مرستي کس کې وو سابو کیږي زما ولاګ د کاله نشته زما دا کا زمون د دنیا خدای دنیا لري د رسنګ بلاست در وسم د نبی سلام نه نیب سره ولې کاس ته پر کیج یا کاس مته ته کاس خبره ده نه د مینه والی ها دا مخه شټ کړي دا دا ډنډې شو کوي سره یک سمې دا برما د خاصو د وځ د ډنډې شو سونه به درشکار کړم دوی دا دی لګیاي زب سونه درشکار کړم سونه م ته راو وته دا سونه دی ماشاءالله ماشاءالله پرواست دا ګرد دلې سن دی غواره هغه غواوی دا خو نه د مخ ما د دیسګي ویلاګ جوړ کړی زبا هغه دغه د ښکارا کوم سره شو کوي دا وز دوری روانه ده داغه داغه وز دا دی شوکی دوری لاندې شوکیږي هغه هم پای سپاکه وا هغه بیا ول سپاکوي او خو را وس را سر چالو ده ها داغه ما بعد هغه سامان اکل بر په دې کې ګورځو د دې را سپاکو بیا بل ته جات سورج ها
دا دې دا دې د چشمای چشته دا ښه تاور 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 دې دا دې شواکي برما کامیاب اسره اجي وس دې نو مبارک خیر اوسه خدای دې ما کامیاب اسه ولا کرش دا شانی ګرځور واچ کړم دا په ای جناخلې اساده دا پر خرڅ ک پر ګول دغه باندې درخان باندې اخر درخره یا ندی ګرامول چې دغه بیا در درخه پرته بیا لال خو په لور یې خطلی واچې شي تای بیا لال کو په لور دی زیاتې یا دغه ورګه وای دغه را دغه دی راځه راځه را ولاست دغه په زله یار دا کی زمور دې عزت راي وپس کی کړی دې کده ما سره دا زموږ د اکثر وروړو کا نور پخ څنګه ته بیت شو دی اما نن په مسکی دی ورور تا تل خوا بده یا ورکه تا دې لیدلې دیګس ما نه دل دلې دا موبایل کې کو دې لیدل یا جوړ بخیر ولې یار تا ور تا دې ور ځوان په دغه کې ناس بیت کا کې ناس زورل مې یار ها دومره دماغ دې تیز یار یکی نن دماغ دې تیز دی یار اره چې داروخان دومره تیز سړی درازه ته نو ته شکر دی ته شه وی دا یا شکر دی رازه رازه وز دا دی رازه را چبک سه ګل خونسته داروخان په پر راخص دی درته نور خلک ناس او وته بیا وات وا چې شه عزت دی عزت خدای الله په لاس کې دی بندگانانو په لاس کې ته عزت رسول پی زنه دا میډیا ای لکوا نه ګسه د بنده په لاس ته عزت لیدلې دا په لاس کې نو عزت وای عزت ذلت الله اور کی انسان ته ته بیا وی پدای ته وای دا کیمرا ما سلی دی گز ما عزت گر در اخر و می عزت او ذلت سی دی اغه د الله په لاس کی نه سر لالا عزت او ذلت د چا په لاس کی دی سر لالا ته بده سپ سوی جوړ پخه نه جوړ سلام علیکم اغه یو مثال را ته وای بس جوړ پخه څنګه شه نه جوړ دی یار ته بده ده نو چټي به دي کاوله چې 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 قلای نو دای ونه قلای دیو خزما یار دی ناصر هاي ناصر لالا زوی دي څنګه شه ناصر لالا کا مثل ولي چی وارات به کله چې الله داد وکي بسرا کله چې الله داد وکي خاد به کی بنده چی طبيعت اخره کنا جوړ دي چې دادی په خيږي کمی چای په خاصه شدو چای نه چای دی شنه چای یا شنه چای په وو دای دا ګل ورور دی تاو ته تاو له دای دومره سخی دی پاپړې راخېسی پټکړې دی دا میدان ته نه راوړې ما ور ته راوړا ساده میدان ته راوړې ساده دراخېسی یا ډیر دا غه ته را واخل پاپړې پټکړې دی خدا شنه ته سړې وای او باجی اما خا ورور یو تا روز ما یو خبره ده یا ماشاءالله مینا داری کمی چای پکیه که دا دشنی چای وای ای چر چی رو ها سده دا اجیم راوڑی بود بدا نیا دی نزدی راوڑه یو دا امین یو زما امین دا چغالان سا وڑی زما دا خزنده دا بین وسی افشا گولد سا امین افشا ایسا پسا گید آغالا کی وقت دا مارو پر آوڑی دیر چاوالی ای تکی خطلی کابل چا په دریا شي دی اصلي نوم نه دا ګس چا په دریا شي دی داروخانه دا څه وایي غټې خبرې چالوس ولې دا څوک دی د ګل ورور څه درته وایي دمپ ورک دا دی تیر دی دمپ ورک دی ساده سړی دی واز فانتاستیک اور بچی تو
راوړی یو کوپ چای ولی دغه کې نفس کې نو هغه ته وا چر خوله کې وشته په دای نه کې چر خوله کې وشته په دای نه کې دا جب ناولا د چرګ دی ها قبلې ذات یو لږ دغه د سترګې شنه وای یو د سټکې وای بیا هغه شو والا سپین یو ور مزدا هغه دغه چای دغه دی ماشا الله دغه چې هغه دی ویل نه کی ور وسته نه چې ستاسو در مخ څه ول زید هغه نو په زید کې بیا ته ویل راکلې هغه چرګ سو اش نه هغه د 10 په یو لک شپې غوښتي بس په زید کې رالې نه کی ور ته راوړ په زید کې غوښتي شه سم دوه وخت مامو اور کوي به دینه ته ده یالا نه کوم دی قسم به قسم د لک شپې دی چرګان دا دی جنگ کې تی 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 ای څنګه ډیر چرګا دا چرګا وځ دا دی ګرد غنوم خوري تی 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 هغه شین چرګونی دا دا چچی دا تیر واره ماز مانډی وال یو را واستلی ول هغه په زید کې د امین سره رالی ول په یو لک پی راک هغه قسم واکس امینم قسم واس ول یا نه در کوم په زید کې سره رالو واره نه کی هغه ډیر دا نازول چرګ دی پر امین باندې ډیر ګرانم دی څنګه نارنا سالال کی فرمای ولی سالال کړه کوټلې بوله په غلطه بس وز دا یو چې دا ول تا نور کوي په دې کې چیشته نو د برما ګران ورو مال دغه ویزه د لاسه په خوښ په پیسو د سواغ و دا غه ور کوي ولی دا غه زې په پیسو دا یو غټه خبره وکه بس پراغه سره دغه دا غدا چرګ دی دیر نه ولا دم دی ګور انور ګرد د نزدې د لرازي دا خالی امین له نزدې اور پلیسبل چاله نور ځي پاندې وکی و درخه ګل دی نه ویل دینه ګل رخت یا راځه بس اسا دا وس موږ د سبلاړ امین خان ابراړ خبر می والا لور چیش کاله تا کار جوړ مې چیش کی و برما راول ها ها یا یا دنه ګل دی ګل نه دارو خان ته برمی والا لولاړی وای داګه سز نمبر اخلم بیا کوم برما وشتل الور سره کوم دا اے نمبر واڑی وای بیا کما برما ول دی وای وای دا برمی والا نمبر را کنا و یار سم سړی د خدای په قران چی او ون نمبر جمع کړ ای چی جوړوي ریډی دا خدای کی چی ودا ویل چالو دی بس دل نمبر اے نمبر دې سن واخسي ولی ها ولی نه را واخسي هغه تکللی ما سره ست نمبر بیا بیا زدار ایم زګی ته وبد شي د پار اور ټی کړی دا د بد می صفایي کوم ها یا و ایم زکر نه او کی کچش انو و زدې بر می سره راواز و شي زدار خان څنګه دې مشکلې خل کی ولا خر پی خوند کی ویلې ها ویلې مې بیا د وې سم ودا ک کستی د کل سره لګیږي دا ساوله میډیا سره نه دا جوړه کیا کورو و درا دي چرګه تاسو